د بټتل میله د تیر سلو کالونه دا میله په بټتل علاقہ کې لګي او هر کال چې اختر تیر شي د اختر په دویم ورځ خلک خپل ماشومان دې میلې لراولي او چکرې والا ورکوي هغې کې غټ واړه زاړه ټول ماشومان راځي او خوندونه اخلي آغا کاکا لبیو گلاس ورکا صرف شل شل لپے درالا و شل لپے بانی گلاس کا انشاءاللہ دا خون دا پارا دا مزید پارا دا زیگی دا پارا دا ٹیس دا اختر پورس چکم و ماشومانو تا ایدی ملوشی نو دا اختر پا دویم ورز دی میلی لرازی سو گاڑو کی رازی سو پیدل رازی سو پا خرگاڑو کی رازی سو پا ٹانگو کی رازی سو جسونس کی سو کباب خوری و سو زانلا کلونی اخلی زمونږ سفر سٹارٹ شو د کلی نه روان یو دا ټایم بڑتل می لیلا او مونږه ګړی مړی خیلو ته رو رسیدو دا ټایم خو تاسو کتی شئ چې ماشومان ځان له کلونی وغیرہ خستی دی میلې نه واپس را روان دی او مونږه اوس روان یو نو دلته ډیر زیات چې کم یو دی رش هم دی ټریفیک مکمل جیم دی او مونږه ګیر یو دی ټایم رش کې الله دې خیرو کې بدای اوتو او انشاءالله اوس په میلې لا ولینټر شو او دلته خو بیا رش جوړ شو دلته بوس ولاړی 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 الله دې خیر وکي مزدار ان شاء الله روډ روډو کولو شو او اوس ورسو د خیره سره السلام علیکم امید درم چې ټول یاران دوستان بخیر او جوړې ګران غتون کو روړ سیدو د خیر سره بڑتل میلې ان شاء الله تعالی ورزو ماشومان هم غرا وستي دا نور خلق هم ټول ماشومان را وستي دي نو ان شاء الله ګرځو بڑتل میلې سیر کو ټول مرګري ویډیو ګورئ چې څنګه مونږه بڑتل میلې له رسیدو ما سره خپل خواږه مرګري احمد شاه او حرس جان ملو شو ټولو نه اول till the day I die, in life is even getting up. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug, nigga.
چې کله هم بڑتل میلې راشم نو دومره مینوال دومره مرګري میلوشي مونږ ته چې بس پکې بیزی یو غولاګ هم مونږ نه ختاوي هر طرف نه خلک راځي او ملاويږي کلونی دی هغه خرسیږي او خلق علی ملګری راته ضرور کمنټ کې وای چې زما ویډیو کم زینه تاسو ګورئ ضرور راته کمنټ کې وای ضرور د شیخانو د کلی نور ځوانان راغله او ماشاءالله خګه په شابه مولا ګول سعادت ته احمد ته هلکه ټول خپل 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 لمونه وای ټول راځي ښه هلا ټیګه او کرا دي نجيبه وای چې دې و لمونه واغت ته زمام وانه دسته احمد سیف دې ډیره مې ربا دي خوشاله اوسې چکر مو والو مزه وکړه زنده با زنده با پړتل میله کې چې سمره هم ملګری وو دا غي ډیره ډیره زیاته مننه کوم ټول خپ مینه محبت باندې ملاوي دل او اختر مبارک یې را کولې ما هم ولا ور کولې او دا سیلر لره جنونه خلق راغلی او چې ما پی جند هم نه او را بغل غاړه به ما سره ملو کا ځین مرګرو له بزو راغلم زب ور سره ملو شم خو خوندونه مزي به بس مینا محبتونه او چې هر چا سره مونږه کول نو اوس ان شاء الله ګورو سکریم وغیرہ ورته خو چې سکریم خورو نه درو مل یخ شي یخ اوخرا ایس کریم سنگه لگا سنانا خوری ویڈیو لرا ویڈیو کی راگی ویڈیو لرا ویڈیو کی براشی ایو اچھا ٹرائی کئی مانا خیر سنگه جلے پا جاتا خی ریڈی برا باری جزاک اللہ سلور شو خواستے
روهيد باي علي باي نور ټول مرګري چې کمی ودی راغله ډیر ډیر مننه کوم الله مخ ساته او میله بس روانه ده خو بس د لګه ګرمي پچشتا نو ګرم هم د ګرمي شته ده چې دا ځوړ یو ځی شي نو بیا مکمل مننه خوشاله شي ځکه چې په تر کار نه درا سو چوره ده ها واه مستړی مو شه سو څومره مو ګټه ده لکه ډیر وخت نه بړتل میله لګي خو ما د بړتل د میلې سره سکیورټي ونه لیدا اوس سکیورټي ورکوي ولې چې عوام دلته ډیر زیات دي چې داسې ولاړ وي چې خلک مطمئن وي او نور داسې حادثه ما حادثه نه لري وي چې څومره هم خلک دي دا ویډیو شیر کړي چې بړتل داسې میله لګي چې د سکیورټي تنظیمات وي ومونه واخسته ډیر خوشاله.